د افغانستان نوی حکومت د رسمیت پیژندلو په درشل کې په دې وروستیو کې یو ځل بیا د افغان حکومت د رسمیت پیژندلو په تړاو بحثونه تاوده شوي دي. د سمرقند په ناسته کې د بهرنیو چارو د وزیر په ګډون او هلته یې یو خپلواکه دریځه وینا هغه څه و چې نړیوال یې په افغانستان کې د یو قوي نظام افاقیت ته متوجه کړل. د بهرنیو چارو د وزیر خبرې تر ډیره له نړیوالو سره په متقابل تعامل او د افغانستان پر ملي ګټو خپلواکي ورټولوي. مولوي امیر خان متقي یو ځل بیا نړیوال د سیمې هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې افغان خاوره به هیڅ کوم هیواد پر خلاف نه کارول کیږي او دا چاره افغان حکومت په عملي توګه ثابته کړې هم ده. نړیوال دې ته قانع شوي چې په افغانستان کې د دوی په اصطلاح تروریستان ریښې نشي غځولی. داعش د تیرې ادارې لپاره سخت سرخوږی جوړ کړی و، خو اسلامي امارت دومره وځاپه چې اوس یې جرړې په ختمېدو دي. په کوم ځای کې چې معمولي سر راپورته کړي نو د امنیتي او دفاعي ځواکونو له لوري داسې ګزارونه ورکول کېږي چې بیا سر پورته کول یې ناممکن شي. همدا لامل ده چې نړیوال ټولنه په افغانستان کې له اسلامي امارت پرته بل ښه بدیل نشي پیدا کولی. خو دوی نورې داسې مسلې هم شته چې نړیوال یې د افغان حکومت په رسمیت نه پیژندلو لپاره ګرځوي، چې یو هم د ټولګډونه حکومت جوړېدل او بل د میرمنو د زده کړې او کار مسله ده. د ټولګډونه حکومت خبره خو باید حل وای او حل شوی هم ده. موږ که د اوسني حکومت تشکیلات وګورو نو 80 سلنه د پخوانۍ ادارې کارکوونکي پکې دنده ترسره کوي او په خورا سمه توګه ورځنۍ چارې مخته وړي. اوس پوښتنه دا ده چې دغه 80 سلنه کارکوونکي څوک دي؟ راځئ د انصاف له مخې ووایو. د دې کارمندانو ډیره برخه د کابل او د کابل ته نږدې پرتو ولایتونو اوسیدونکي دي چې ډیره یې تاجک او ورپسې کډه کورۍ کې د نورو قومونو خلک راځي. دا خلک له نفر خدمت واخله تر ریاست او معینیته پورې کار کوي او د رهبرۍ له لوري پرې پوره باور کیږي. دا د ملي وحدت د یوې ممثلې ادارې ښکارندویي کوي. تر دې ورهاخوا که اسلامي امارت رهبري وګورو نو د وزیرانو تر کچې پکې د افغانستان د ټولو قومونو وګړي شته. نور ټولګډونه حکومت څه ته وایي؟ دا موضوع په اصل کې د بحث وړ نه ده. سمه ده، په حکومتولۍ کې یو شمېر ستونزې هم وي، لکه په یو شمېر پوستونو د وړ اشخاصو نه ګمارل کېدل. خو د امیرالمؤمنین له وروستیو جدي فرمانونو ښکاري چې دا مسله به هم ژر حل سي. پاتې شوه د نجونو د کار او زده کړو موضوع. افغان حکومت هیڅکله دا نه دی ویل چې افغانستان کې میرمنې د کار او زده کړې حق نه لري، بلکې تر امر ثاني پورې یې یوازې زده کړې د سم چاپیریال د رامنځته کولو په هدف ځنډولي. باورونه دا دي چې بیرته به زده کړې دا لړۍ پیل سي. دا کار په برخه کې اوس په خپله د حکومت په تشکیل کې میرمنې شته، له کوره کار کوي او معاشونه په خپل وخت ورکول کیږي. د حکومتي تشکیله بهر هم لسګونه زره ښځې په خصوصي سکتور کې په کار لګیا دي او تر پخوا یې کارونه ښه رونق لري. له دې مسایلو دا څرګندېږي چې افغان حکومت نړیوال دې ته قانع کړي چې دوی په رسمیت وپېژني. په راتلونکو 2 اونیو کې په دوحه کې د افغان حکومت د رسمیت پیژندلو په اړه جوړېدونکې غونډه د دې ښکارندویي کوي چې نړیوال د افغان حکومت پر وړتیا ښه مدیریت او وفاقیت باوري سوي دي. د شنونکو په نظر ممکن افغان حکومت نور دا هم قانع کوونکي دلایل وړاندې کړي چې نړیوال په سیمه کې د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو ته اړ باسي. ښایي د دوحې ناسته یو څه ناندریزه هم شي او پر ځینو حاشیوي موضوعاتو بحث پکې راپورته کیږي. خو د سیمې هیوادونه دې ته واداره شوي چې د خپلو ګټو ساتلو لپاره افغان حکومت رسمیت پیژندلو لپاره زرغون کارت وکاروي.